چې دا اهل بیت څوک دي چې خدای پاک ول دومره مرتبه ورکړه چې رب العالمین په زبان قدرت باندې قرآنی آیات کې دا غوی تعریف او ستاینه وکړه. دا اهل بیت څوک دي؟ په دې کې د علما کرامو څلور موقف دي، څلور او اقوال دي په دې کې. خو چې کم راجح قول دی د اختصار د وجناغه بزو وایم چې د حضور اهل بیتو کې څوک راځي؟ د حضور مبارک بیبیانې، ځکه چې سورت احزاب دغه آیاتونو کې د بیانو ذکر روان دی او دغه آیات رب العالمین نازل کو. نو د اهل بیت نه مراد د حضور مبارک بیبیان مبارک دي، او د اهل بیت نه مراد د حضور اولاد دی چې هغې ته سید کائنات خاتون جنت فاطمه الزهرا سلام الله علیها ویلی شي، او سته سیدنا امام حسن المشتبا ویلی شي، او سته شهید کربلا سید الشهدا حضرت امام حسین علیه السلام ویلی شي، او ورسره د حضور مبارک ترزوی حضرت سیدنا حضرت سیدنا مولا علی شیر خدا رضی الله تعالی عنہ ویل شي. دغه اهل بیت نه مراد د جمهور علما کرام او راجح قول مطابق دا دی چې رب العالمین چې کم اهل بیت قرآن کې په دې آیات سورت احزاب آیت نمبر 33 کې ستایل دي، اهل بیت نه مراد د حضور بیبیانې، د حضور خزې مبارکې چې د مسلمانانو میندې دي، او د حضور مبارک اولاد ترې نه مراد دی. گویا مقصود دغه آیات مبارک نه دا دی چې رب العالمین کول امت ته دا پیغام ورکول غواړي چې تمام خاندانونه د هر چا په خپل ځای باندې مقام و رتبه، خو د حضور خاندان هغه خاندان دی چې رب العالمین په آیات کریمه په صورت کې په قرآن کریم کې چې د چا کم خاندان تعریف کیږي هغې خاندان ته او هغې اهل بیتو ته د حضور مبارک اهل بیت وایي.